سبحان العظيم لحظما پہ علم کے اضافہ کا سواری کونے دے مدینے منور جانان فرمائی چا سر تن دے رسول تدا صحابہ کرام علماء بسم الله الرحمن الرحیم قدر مند کتن کو د پختونخوا پستور کې صابر جان تاسو په خدمت کې حاضر دي د پختونخوا ستوري تاسو د پاره داسي پروګرامونه راوړي داسي پروګرامونه تاسو ته خي چې پاغې باندې تاسو ایمان تازه کیږي نن هم دارالعلوم افضلیه کې داسي خپل پروګرام را جوړ شوی دی ډیر پرنور پروګرام دی زما د غیر چا پر کم توتیان چوی نه او د دې هغه سربرا چې کم مفتی عتیق الله سی برا سره ولاړ دی او غینه و د دې تپوس کو چې یرا د دومره خسته خسته ما شومان نن دا کم پروګرام را جوړ شوی دی په باره کې دی مونږ ته تفصیل بیان کې اول خو ورته ستړي مشیم هر کلیم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته عتیق الله سی دا خکلی توتیان او بیا په سټیج باندې دا ناست ملګری او دا غیر چاپیره چې دا کم ماحول ښکاری د دې باره کې راته لګو وای دا پروګرام د څه باره کې دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو اول غوستاسو مننه او ډیره شکریا دا کو استاسو چې تاسو ته تاثیر او ریو کړل او دا خسته خکلی محفل ته تاسو کوریج ورکور او نکم ورته ور بخښ کړ الله رب العزت استاسو دا قاوشم قبول منظور وګرځي الحمدلله ثم الحمدلله د الله تبارک وتعالى لاک لاک کروڑ کروڑ فضل او کرم دی چې الحمدلله په سوریزی پایان په دالم افضلیه کې تقریبا 67 ماشومان دا د دستار فضیلت نه فارغی الحمدلله او دغه رنګي شپږ دیرش یعنی 36 بنات زنانه هم اغه نن د فراغت اغه لوپټاغې ته ورپسریږي ان شاء الله ول عزیز نو دا زموږ د پاره بایسته فخر خبره ده بایسته خیر خبره ده او ما دا محفل چې دومره هوا ور کړی ده دا دومره زیات ما دا کړی ده دا نور وجه نه ده په دې وخت په دې زمانه کې مشرق نه تر مغربه شمال نه تر جنوبه يهود او هنود د قران مقدس خلاف د اسلام خلاف د دې څومره زموږ مقدسات دي دغه خلاف اغه یو ناپاک یو ناکام کوشش دي موږ هم د دنیا ته خایو چې دغه قران عظیم شان دا یو مقدس کتاب دي دا یو عظیم کتاب دي دا دون لوی محفل موږ د دې د پاره د شکریا د پاره د تشکر د پاره چې الله رب العالمین علیکم موږ شکریا ادا کوو چې الله رب العزت موږ ته دغه توفیق مر نصیب وکړي زموږ د بچی الحمدلله حافظان شول چې ترجمه ویلې سوک عالمان شول الحمدلله چې نازری ویلې او ان شاء الله دا سلسله بیا هم روانه او دا یو ډیر لوی د الله په فضل باندې کیږي سبا د صرف د الله فضل دی د صرف د الله فضل دی موږ ډېر شکریا ستاسو ادا کوو او د رب قدیر بارگاه عالیه کې سجدریز یو چې دا د الله پرزونه ده دا د الله ورکړه ده چې موږ ته یو فقیر او یو خادم او یو ادنا ناچیز د دې خبرې لپاره خوخ کو چې موږ هم دغه قران خادمانو نو قران جوړ کو او د معاشره ته ورکو د امن لپاره سکون او خوشحالي لپاره خجی تاسو نه بل دا کوم چې ستاسو د محفل تنن کم کم زینه ملمانه راغلي دا سربراهان راغلي نن الحمدلله زموږ د محفل ته د کوم ملګری چې تاسو ما سره ولاړ دي تشریف اوري د لوور دیر نو کړل د لوور دیر نو تشریف وکړ دغه ملګری الحمدلله د اسبړنا دغه بیګا الحمدلله د دوبۍ نه چې کم دینو هغه راځل د بچي چې کم دینو هغه پکې فارغيږي د دې دری بچي پکې الحمدلله هغه فارغيږي نه دغه سي د ممن ایجنسی نه راغلي دي د خیبر لنډی کوتل نه راغلي دي دغه سي د چترال نه راغلي دي د راولپنډی نه تشریف اوري کړی دا دغه رنګي د مختلف علاقې چې سمره د موږ ازلادي الحمدلله هغه نه مشران کشران راغلي دي او چې کوم علما دي تاسو عملیدل الحمدلله سیاسي قائدین مپ کې را روان دي سماجی مر را روان دي علما مر را روان دي په ګنډ شمیر کې علما مر را روان دي او ان شاء الله ول عزیز دا به یو ډیر د خیر او د سګالې زموږ پیغام دی او دا درته یو خبره پکې کوم چې الحمدلله هر مکتب فکر سره پکې موجود دي هر مکتب فکر عالم پکې مرا وخت دي ځکه چې زموږ مسلمانان یو دي او موږ یو یو او موږ د یو والی ان شاء الله ول عزیز هغه کوم پیغام دی هغه به وړاندې بوزو او یو به ان شاء الله او د يهودو هنودو خلاف به د قران مقدس تحفظ او د حفاظت د پټې د خاتمه کې موږ هر وخت مخکي وایو ان شاء الله حجي قدرمندو کتونکو داستار بندي چې کله کې کله چې ورته داستار تر دې کې دغه کلی شان منظر به هم تاسو ته خایو خوم مفتی صاحب مولا نسب دا تاسو د نکوم چې یره زمونږ د نن سبا ینګ کل دی زیاتر موبایل طرف ته مایل دی زیاتر په سیزونو کې هغه وخت لري چې هغه نه دی پکار هغه ته څه پیغام ورکوي
نو پیغام خو جی تاسو ته پتر چې د هر یو شیز دوا اڑخ وی سیټ افیکټیو وی او داغه چکم دی نو فایده وی همدغه موبایل له او همدغه چکم دی نو میډیا دا کوي انسان په خطر طریقه استعمال کوي خطر طریقه بیا فواید ډیر دي او کنی نو بیا چکم دی نقصانات هم ډیر دي خو طلبه او د پاره خصوصیت سره سبق ویلو والو خلکو د پاره یو زهر دی یو زهریله دی وخت ور سره ځای کیږي نه دی په کار طالب العلمان هغه طالب العلم دی یو مدرسې دی کده قران دی کده یونیورسيټي دی بهر لیاس دغه په فیوچر باندې دغه په مستقبل باندې ډېر غلط اثرات ورزيږي یو زهر ته نخوريږي نو هغه ته زماده درخواست دي کچري بیا هم خامخانو استعمال د دې خدي لکه ګوګل تاسو واخلي هر شي پکې انسان ته ملاويږي ډکشنري ملاويږي اسلامي معلومات ملاويږي دغه رنګ نور ملاويږي پکې موږ په کار د خطر طرف ته لاړ شو خو په کار نه ده چې طالب علم طالب العلمان هغه چې کم نه دي استعمال زیاتو کی هغه نه دي په کار هغه د پاره ډېر زیاته مهرباني قدرمند کتونکو ان شاء الله د یو بل پروګرام سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم او مالاره کې اجازه دلو الله Come on.